السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي نن دوشنبه د 14 مریض کال د اسد د میاشتې لومړۍ چې د 2023 میلادي کال د جولای د میاشتې 22 نیټې سره سمون خوري شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. فطرت وایي د افغانستان په جګړو کې د استرالیا په ګډون ټول ښکیل هیوادونه باید تاوان ورکړي. د افغانستان د اسلامي امارت د ویان مرستیال وایي چې د افغانستان په جګړو کې د استرالیا په ګډون ټول ښکیل هیوادونه باید دغو جګړو تاوان ورکړي. حمدالله فطرت د اسلامي امارت ملي راډیو سره په خبرو کې ویلي، د افغانستان په دغه موده کې د بیلابیلو هیوادونو تر وحشتونو او جنایتونو لاندې وه. ښاغلي فطرت دغه څرګندونې تر هغې وروسته وکړې چې استرالیا په افغانستان کې د هغو کورنیو قربانیانو ته د تاوان ورکړې خبره ورکړه چې د دغه هیواد د ځواکونو لخوا په غیر قانوني توګه وژل شوي او یا هم زیانمن شوي وو. د راپورونو له مخې د دې هیواد ځانګړي ځواکونه د 2015 او 2016 کلونو ترمنځ په افغانستان کې د کابو 9 ملکیانو په وژلو تورن شوي دي. که څه هم د اسلامي امارت د ویان مرستیال حمدالله فطرت د استرالیا دا پریکړه یوه کوچنۍ او عادي اقدام بولي، خو زیاتوي چې استرالیا باید په افغانستان کې د خپلې ټولې جګړې تاوان ورکړي. نوموړی وایي د استرالیا ځواکونو لخوا د وژل شویو ملکي کسانو کورنیو ته د تاوان ورکړه د یاد هیواد د ځواکونو جنایتونه پټولی نه شي، ځکه د استرالیایي ځواکونو د جنایتونو کچه تر دې هم زیاته ده. د استرالیا رسنیو د راپورونو له مخې اوس د دې هیواد حکومت اعلان کړی چې د قربانیانو کورنیو ته د تاوان ورکولو د څرنګوالي په اړه مقررات مشخص کړي دي. د دې مقرراتو له مخې استرالیا د تاوان د مشخص کولو په موخه یو نوی وکیل ټاکي، څو ادعا شوي چې جنګي جنایتونه وڅېړي، خو تر اوسه مشخص شوی نه ده چې مدافع وکیل به څوک وي. پر دې سربیره قربانیان او زیانمن کسان باید د ترهګري سازمانونو غړي هم نه وي. حمدالله فطرت په خپلو خبرو کې زیاته کړې چې افغانان په تیرو 20 کلونو کې د بیلابیلو هیوادونو تر وحشتونو او جنایتونو لاندې وو، او ټول هغه هیوادونه چې په افغانستان کې په بشري جنایتونو کې ښکیل وو باید افغانانو ته دغو جنایتونو په بدل کې مالي غرامت ورکړي. مولوی عبدالکبیر وایي، په افغانستان کې به د هیچ چا فرمایش ته سر ټیټ نه کړو. د اسلامي امارت د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال وایي چې په افغانستان کې به د هیچ چا فرمایش ته سر ټیټ نه کړي، او ځینې هیوادونه د دې ناسمو تورونو پر ځای واقعیتونو ته پام وکړي. مولوی عبدالکبیر وایي چې له افغانستانه هیچ چا ته ګواښ نشته، او ځینې هیوادونه د خپل د بام واورې په افغانستان نه اچوي. د اسلامي امارت د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر د سږ کال د کانکور د ازموینو د پایلو په اعلان غونډه کې ویلي، ځینې هیوادونه د خپلو ګټو پر اساس ناسم معلومات او منفي تبلیغات کوي. که څه هم نوموړي د کوم مشخص هیواد نوم یاد کړی نه دی، خو زیاته کړې ده چې د افغانستان له خاورې څخه هیچ چا ته ګواښ نشته، او ځینې هیوادونه دي د خپل بام واورې په افغانستان نه اچوي. په خیبر پختونخوا کې د پاکستان پوځ پر پوځي اډې د ټي ټي پي د وسلوال برید وروسته پاکستان په پرله پسې توګه ویلي چې د افغانستان خاوره د پاکستان پر ضد کارول کیږي. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت په اسلام آباد کې د اسلامي امارت د سفیر مرستیال هم احضار کړی و، او له هغه څخه یې غوښتي وو چې اسلامي امارت د ډبنو د برید په اړه په بشپړه توګه څېړنه وکړي او د امیرینو په وړاندې ژر تر ژره قوي او اغیزناک اقدامات وکړي. د پاکستان پوځ وایي چې د حافظ ګل بهادر ډله په افغانستان کې میشته ده، او پوځ به له افغانستان څخه د ګواښونو په وړاندې لازم اقدام وکړي. د اسلامي امارت د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال وایي چې ګاونډیان او د سیمې هیوادونه د اړیکو پاللو لپاره د دوی نرم موقف د کمزورتیا په معنا نه تعبیروي. هغه زیاتوي، موږ هڅه کوو چې له ګاونډیانو او د سیمې له هیوادونو سره ښې اړیکې ولرو، خو دا موقف باید زموږ د ذوق په نیت تعبیر نه شي، بلکې دا د حسنیت نښه ده. نوموړي ویلي چې نږدې هیوادونه د ناسمو تورونو پر ځای پر واقعیتونو تمرکز وکړي، او د همکارۍ پراختیا ته دې زمینه برابره کړي تر څو د نړۍ د امنیت او اقتصاد پیاوړتیا لپاره کار شوی وي. په افغانستان کې د اسلامي امارت له واکمنۍ وروسته ډېری وخت پاکستان پر اسلامي امارت نیوکه کوي چې ترهګرو ډلو ته یې ځای ورکړی دی، خو اسلامي امارت د پاکستان دا ډول څرګندونې او تورونه رد کړي دي. پخوانی ولسمشر حامد کرزي یو ځل بیا د نجونو د ښوونځیو او پوهنتونونو پر پرانیستلو ټینګار وکړ.
پخوانی ولسمشر حامد کرزی د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي له ځانګړي استازي روز او تنبایو سره په لیدنه کې د نجونو لپاره د ښوونځیو او پوهنتونونو پر پرانیستلو ټینګار کړی. ښاغلي کرزی زده کړې د یوه هیواد د ځان باسیا کېدو لپاره مهمې بللي. پخوانی ولسمشر حامد کرزی د یکشنبې پر ورځ پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د ملګرو ملتونو د سرمنشي له ځانګړي استازي سره په لیدنه کې د دوکې د وروستۍ ناستې په اړه هم خبرې کړي او نظرونه یې تبادله کړي دي. کرزی ویلي چې له وطنبایو سره یې د سیمې پر حالاتو هم بس کړی. پر افغانستان د اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته حامد کرزی له بهرنیو چارواکو او استازو سره لیدنې کتنې کوي. د افغانستان پخوانی ولسمشر په تیر لوی اختر او د مبارکۍ پیغام کې هم له اسلامي امارت غوښتي وو چې په هیواد کې د نجونو او هلکانو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونو دروازې خلاصې کړي. حامد کرزی په دې پیغام کې اسلامي امارت ته ویلو چې تعلیم مو د پردیو له احتیاج د خلاصون او پرمختګ لاره ده. د اسلامي امارت د کډوالو وزارت وایي نږدې 6000 افغان کډوال له ایران او پاکستان راستانه کړی شوي دي. د اسلامي امارت د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزارت وایي 15,855 تنه کډوال له ایران او پاکستان د کندهار، ننګرهار، هرات او نیمروز ولایتونو له لارې په زور او خپله خوښه راستنه کړی شوي دي. دغه وزارت وایي په یاد شمېر کډوالو کې 144 تنه بندیان دي چې تازه له زندانه خوشي شوي دي. د اسلامي امارت د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزارت په خپله ویبپاڼه کې لیکلي چې د چنګاښ میاشتې په 9/10 او 13 نیټه د نیمروز ولایت د وریښمو پله له لارې 1,652 او د هرات اسلام کلا بندر له لارې 3,471 تنه افغان کډوال په زور او خپله خوښه راستنه شوي دي. همدارنګه د اسلامي امارت کډوالو وزارت وایي په همدې ورځو کې 9 کورنۍ چې د غړو شمېر 315 تنه کېږي د کندهار د سپین بولدک له لارې چې له دوی سره 144 بندیان دي چې د پاکستان له زندانونو خوشي شوي هم 1,30 کورنۍ چې د غړو شمېر 103 تنه کېږي د ننګرهار تورخم له لارې د پاکستان حکومت له لوري په زور راستنې شوي دي. دغه وزارت وایي تازه راستنه شوو کډوالو ته د لومړنیو خوراکي توکو تر څنګ د نورو مرستو ترلاسه کولو په موخه ملګرو ملتونو د کډوالۍ سازمان د ملګرو ملتونو د خواړو او د کډوالۍ عالي کمشنرۍ ته ورپېژندلی دي. له تېر یوه کال راهیسې له پاکستان او ایرانه د افغان کډوالو په زور ایستلو لړۍ دوام لري. دغه کډوال په داسې حال کې د پاکستان له لوري راستنه کړی شوي چې 2 وړاندې د پاکستان حکومت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي وو چې 1.5 میلیونه افغان کډوال د اوسېدو موده د یو بل کال لپاره وغدول شوه. تېره ورځ د پاکستان په اسلام آباد کې یو ځل بیا پولیسو یو شمېر افغان کډوال نیولي وو چې ویزې او نور اړوان اسناد یې هم لرل. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، دا د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیات مهم خبرونه چې ما شکر رحمان حمیدی تاسو ته در وړاندې کړل.